بخیرونه د میرانشاه بازار نړیږي دیو ویډیو سرچ کوي یا مونږ داسې ویلی شو چې د میرانشاه بازار نړیږي دیو ویډیو راغواړي نو په دې وزن کې په دې بهر کې په دې اسلوب کې تاسو نورې هم د ځانه جوړولی شئ. ویډیو ما کتلې ده که نه ده کتلې؟ دا ویډیو چا وایرل کړې ده؟ د چا ویډیو ده؟ ولې وایرل کړې ده؟ بنیادي سوال دا دی. د دوه درې ورځو راسې خبرې کېدې چې داسې یو ویډیو ده او کنې راغلې ده او یا متنازعه یا داسې ویډیو چې ناقابل دید ده. خو بهرحال کوم خلک چې د فیصل موورز بایکاټ کوي ټوله ورځ یې کمپین چلو نو هغه دا وخت یې په واټساپ کې یو بل ته میسیجونه کوي چې ویډیو راولېږه. نن بیا د دې ویډیو والي سره ډېرې زیاتې خبرې کېږي. په دغه ویډیو چې کله ما وکته نو یو خو دا خبره چې ماته راغلې وه خو ما د کتلو سره د هغې فورینزیک ویژول کړی دی، یعنی کره کتنه مې کړې ده او بیا مې ډیلیټ کړې ده. لحاظه زما نه د ویډیو غوښتنه او فرمایش بیخي نامناسب دی. لومبې خو دا بله دا چې فیصل مور بایکاټ چې کوم خلک کوي او هغه ویډیو غواړي نو هغې ته دې معلومه چې د دغه ویډیو دوه انګلې دي. یو هغه انګل دی چې لکه دا زه لګیا یم زما سکرین دی، یو هغلته مخامخ بل په سکرین باندې بل کس دی، هغه یو څه کوي. نو دغه دوه سکرینونه چې دي دا په یو سکرین شیر دی، یعنی که دلته اوس زه تا سره خبرې کوم نو زما عکس پې دی، دا چې تازه یم او دغلته په دې ګوټ کې به راته ته ښکارې دی. نو دغه ته چې کوم دی دغه دویم کس بلکې دغه دریم کس دا ایډیټډ دی، یعنی دا هغه طرف دا کس چې دی نو دا پسې صرف لګولی شوی دی. البته دلته چې دا دوه ناست دي نو دې ته مونږ په انګریزۍ کې ویلی شو یا په دغه دنیا کې چې اټ لوکس ابټ لیزبین که نه، اوس کوم خلک چې په دې خبرو پوهیږي یا په انګریزۍ لږ ډېر پوهیږي نو هغوی به پوهې چې زه څه ویل غواړم. دغه قابل اعتراض خو کېدی شي، خو البته دغه تھرډ پرسن چې کوم دی یا سیکنډ پرسن دغه ایډیټډ دی او دې حوالې سره زموږ مینه دی په ځای وي، برقرار دی وي او په پاکۍ دې پرته وي. خبره دا ده چې دا ولې وایرل شوي ده دې خبرې ته، یا دا چا ایډیټ کړي ده، ولې ایډیټ کړي ده. نو دغې محترمې د خپل ټیم یعنی د افغانستان د کرکټ ټیم حوالې سره کمی پیشاړې کړې وې، ملنډې کړې وې، میمز جوړ کړي وو یا خنداګانې کړې وې او هغه په چا مینوالو باندې بدې لګېدلې دي، د کرکټ په مینوالو یا د افغانستان د ټیم په مینوالو بدې لګېدلې دي. نو زما خپل دا خیال دی، یعنی زه چې څومره پوهېږم د ویډیو په دغه فورینزیک خو داسې ټیکنیکل نشم کولی، ځکه مشینري غواړي، دا خاص سکلز غواړي، سافټویرز غواړي، خو دا د نظري حده پورې، د نظر د حده پورې چې څونه کره کتنه زه کولی شم نو هغه دا ده چې دغه ویډیو فیک ده. لحاظه تاسو فوکس کوي د فیصل موورز یا د فیصل بسونه چې کوم دي د هغې په بایکاټ باندې او د یو بل نه دغه ویډیو مه غواړئ. دا د خلکو شخصي خبرې هم وي او بله دا چې وینو بس انسانان دي او اوس خو ایډیټنګ ډېر زیات عام دی. دا دې هم موږ ته یاد دی چې کله ویډیو مخامخ راځي نو دا دې فکر کوو چې شاته د دې وجوهات بدل کېدی شي، مختلف کېدی شي، یا حقیقت چې څه په نظر راځي نو حقیقت د دغې نه مختلف کېدی شي، د ویژوالز نه مختلف حقیقت کېدی شي، ریالټي د ویژوالز نه مختلف کېدی شي. مننه. البته ما نه غواړئ ما ته که چا رالېږلې هم وه ما ډیلیټ کړې ده په دې خاطر چې فیک وه، ایډیټډ وه، فوجډ وه. تھینک یو. د کتو دپاره ډېره مننه.